السلام علیکم ملګرو جان خانه مو مل درم چرو جوړ ټیک ټاک پي دوستانو دغه کم 14 چې په باجوړ کې وشول او د کې لسمره کسان شهید شو سمره کسان پکې زخمیان دي د ټونه مخکې کم کسان شهیدان شوی دي الله دې هغه تا جان خسته کې د غیر رشتہ دارن ته دي صبر جمیل ورکی او کم کسان چې زخمیان دي الله دې نو ته صحت ورکی ملګرو نن به بس کو په دغه موضوع باندې چې به دغه کومه چاودنه شول د څومره کسان پکې مړه شو څومره کسان پکې زخمیان شو نو حیران پدې شو چې را څوک پکې یاده چې را ویډیو د ډېر زیاته چې کوم دی ویل شو دغه دوه کسان یاده چې را دغه دوی دغه چاودنه وکړل او بیا هلته سکې خودل او دا چلو کو میډیا ته لګیا ده څوک سوی ډېر زیاته لرې پور روانه ده خو د دې هغه چاته پته نه لګي کم کسان چې په دې کې څه زخمیان شوي نه څوک پکې چې کوم دی مړه شوي نه هغوی ته هېڅ پته نه لګي پته کمو خلکو ته لګي راځئ د ویډیو کلپ راسره وګورئ دې خلکو ته پته لګي او د هغه نه پس یو څو خبرې کوو چېرته هم مځئ داسې حالات کې پروت و چې قیمه یو لاس یې په دې ځای کې مات و هسې پسې پروت و دا لاس په دېز کې مات و دلته ګوتې ماتې خپل نو له پټۍ تاو کلي وې په دې سینه باندې چې کوم دی شری لګېدلې وې په دې ځای شری لګېدلې ما ورته وویل بچیه کم ځینې نور خوږ دي د حیرت رسي خان لالا خېټه مې دړکې بیا راته وایي دوه ګوټه اوبه راکړه نه ما خبر دی چې بچیه صبر کړه تسبی راوڑی وګو وهلیو تا تسبی راوڑی ما بشه په بلاستنګ کې د مړ دادی ظالمانو مړک منګ باندې خپل حکمرانان په منګ ظالمان چوي دي زمنګ واخې په اسمانو نو لزی خو چې څوک د سکه یو څوک د خپل بچي واخې ولزی رب دې داغه واخې پټي پټي کې رب دې په اسمانو نو ولزی مرګر دا کلیپ ویډیو ما تاسو کتل چې په دغه باجوړ کې 14 کې دغه ځوان هم لاړو لګا دا به چې دغه د واده یو سورځ شوی یو د دنیا د شان ته لاړو مې پهنه جوړی ګدار سم مې پهلو سپه کې د خیسه د بدی اعلان کې دا چې کنه د خې مې پهلو دغه جنرال نو لازم چې کم دی دا خلک شهیدان شو دا خلک چې کم دی د دنیا لاړو لمړی شو د دوی باغ دنیا خسته ملګرو خبره پدې کو چې دا شانتي پروګرامونه جوړ شي په پروګرامونه کې هر ځای کې چې کوم پښتون نه پښتون پکې مړ کېږي که په هغه مسله کې اکثر موږ وایو یاره پښتون چې کوم دی نو په ډس کې پیدا شي په ډس کې مړ شي ډېر کسان وایي چې را څنګه ډس کې پیدا شي ډس کې مړ شي کله موږ ماشومان وشو نو ډزې کو یاره موږ د پلانکي یو شو او چې کله څوک مړ شي څوک تپوس دي کله که دا ولې یاره دا پلانکي ویشتو نو یاره پښتانه تر کومه پورې په دغه شانته کې ژوند کوي د دوی ژوند چې کوم دی دلته کې ګران شو یو ګڼې ځای ته نشي ورتللې یو واده خادي نشي کولې دغه ته نشي ورتللې که غم په غم کې چې کله جنازه په جنازه کې هم دا شانته کې دغه چاودنې کېږي د یو کس سره چې کوم دنیا مخلوق لاړ شي که خادي په خاده کې دا شانې حساب کې کتابونه موږ وکتل لږه ډېر دا شانتې زموږ ورونه په دې مسلو کې لاړلو خو زه حیران په دې مچ لګه دا اخر څوک دی دا دې څوکو دا کوي څوکو چې دا شان زمنګ پښتانه دوی ټارګټ کړی دي چې کوم ځای ګور بس پښتون دی نن په باجوړ سبب ځکه خبر چې کوم د کم جمعه ته غوم دی پرنه خو جمعه د الله کو هغه د خلک پرنه خو دل دا دي سو کا خیر لګه منګه د خپل پښتنو کم مشران چې دی هغه ته منګه ویو دغه د چې کم مشران دی کم صدقه ولا کسان دی حکومت کې هغه ته منګه چې به منګ ته دغه کسان او خی دا کسان اخر څوک دی او دا ولی پښتون دا شانته کې په وینو کې سورکۍ پښتون ولی شان ترکۍ ته نه پرېږدي پښتون ولی شان صحیح زندګۍ ته نه پرېږدي پښتون چې کوم دی به دا شان حساب کتاب یې راغټ شي او بس په دا کې مړ شي چېرته پښتون داسې نه شو چېره ده داسې مړ شو هم د دې د لاسه چې کوم دی کېږي او زه حیران په دې مچ لګه یو کس سره د یو انسان دښمني ده نو دا یو کس چې کوم دی راشي ولې دومره مسلمانان او دومره پښتانه دغه ځای کې ختم کړي ګناه به کړي یو کس ټول ورسه چې کوم دی ختم کړي حیران دې دی نه څه مطلب تا ته پسې میلاویږي آیا چې کوم دی دې کې جنت میلاویږي چېرته دا شان لاړ شي په ګڼه کې دا شان چلو کدان سره له شل 500 سل کسان والوځه وه جنت میلاویږي
حیران په دې مچ لگا پښتون ارزه کې ختمیږي پښتون ارزه کې بیزته کېږي راځئ پښتنو روزی زما دا ویډیو چې کوم کړه د دې مطلب داري چې خپل یو غونډ موټی شو موږ خپل تپوس په خپله کو موږ دا خپل علاقې مشر نه د خپل ضلع مشر نه تپوس وکړو چې زموږ ګناه څه ده ولې موږ دا شنته کې په وینو کې سره بره پراته وي موږ ولې دا شنته کې مړه کېږو ولې موږ چې کوم د ترکۍ پر تپوس وکړو چې دا دی څوک دا دی کی څوک آیا دا راغلی کوم ځای نه دی